د شرکت گاه د سوری لاندی پیښور پریس کلب کې د امن ورځی مناسبت سره یو غونډه وشوه چې پکې د زنانو کردار استایل شو. د غونډې ګډونوالو زیاته کړه چې زنانه هم د امن په قایمولو کې یو لوی کردار ادا کوي. چې کوم ایگزیبیشن دی هغه کې مینلی فوکس دا ده چې ښځې لکه د تعلیم حق ورکړي، د کار حق ورکړي، د ژوند حق ورکړي شي، د خپلې خوښې د واده حق ورکړي شي، نو هغه په نړۍ کې خپل د امن دپاره کردار لوبولی شي. په دې موقعه د افغانستان سره تعلق لرونکي نوموړي آرټسټ حامدالله ارباب د لاسو جوړ شوي مختلف قسمه پینټینګ ایښودی شوي وو، کومو کې چې د پښتنو د ژوند کیسې ښکاره کېدې چې څنګه به یو زنانه د امن په راوستو کې خپل کردار ادا کوي. نن انټرنیشنل پیس ډے ده او په ټوله دنیا کې خلک لګیا دي د امن خبرې کوي. چې کومه یو د فکر خبره ده چې 50% آبادی د مرضی نه بغیر، هغه د تپوس نه بغیر ای باره کې لګیا دي فیصلې کیږي، او ای ته اډو پته نشته دی چې ای ډاډو څوک تپوس نه کوي چې ستاسو سم مسائل دي. میرمن اویل چې د طرحا غره ښکار زنانا زی په زی لغړیږي، کچری هغوی ته د ښه ژوند تیرولو د پاره په وړو کې سطح باندې روزګار ورکړی شي، نو هغوی د بچو مستقبل به روښانه شي. کیمرامین کبیر علی شاه سره کاشف عزیز، مشرق ټی وی، پیښور.